د کشتۍ چکر ښه دا وګوره تاسو لیدلی شئ دا وګوره دا هغه دی چالان شو ښه اوس ګورئ چې چکر پکې ولګو یو څنګه کېږي دا اولنی پیر دی چېرته ما په دې شي کې چکر نه دی لګولی ګورو څه کېږي ښه ګوره کشتۍ مخه برابر شو بسم الله تاسو اوس تاسو کتلی شئ خیر شه دا وګورئ کشتۍ ښه خیر شه لکه دا وګورئ ښه دا استاد یې چلی ښه ده کشتۍ ډریور دا یو دی وسیلات دې طرف ته ولیکو دا وګورئ دا وګوره د کارګو دا دې کشتۍ کې یو چکر چې دی په سر کې دا وګورئ ښه ده یخه ده دا وګوره شاته وګوره هدف کشته شو
څنګه ښکاري او پیرا وانه وړي یار ډېر خطرناکه روانه ده ګوره ورته ښه دغه د 100 روپۍ لاړې خط دي چې یار د 100 روپو چکر وکړه دا وګوره دا دې واخله د کرغې چکر دې ته وایي د 100 چکر دا د هغه دغه ولاړ دي مرغاویانې هلکه دې بره ځای ته یې ونه پرېږدئ ظالمه دا وګوره دا خلک درته دا دی بس باډر باندې خوش شو بطخې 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 دا یې وګوره دا یې سرونه دي ښه څوک چکر لګوي نو به دې اوبو کې دی کې چکر